کوهارت یونیورسٹی کې د طلباتو زورولې پیښې وروسته د زوالوجي ډپارټمنټ اسوسییټ پروفیسر معطل کړی شوی دی. زریو تر مخه د زورونې الزام په اړه د سنډیکیټ فیصلې راتلونو پورې ډاکټر کلیم الله مروت د کار کولو نه منع کړی شوی دی. اهم خبر درکو کوهارت یونیورسٹی کې د طلباتو زورولو د پیښې وروسته د زوالوجي ډپارټمنټ اسوسییټ پروفیسر معطل کړی شوی دی. زریو تر مخه د زورونې د الزام په اړه سنډیکیټ فیصلې راتللو پورې ډاکټر کلیم الله مروت د کار کولو نه منع کړی شوی دی. زریو تر مخه په ډاکټر کلیم الله مروت یونیورسٹی کې د طلباتو حراسه کولو تورونه لګېدلي وو او متاثره طالب علم یې د یونیورسٹی په هراسمنټ کمیټې هم د عدم اعتماد اظهار کړی و. متاثره طالب علم یې غوښتنه کړې چې د معاملې د صفا تحقیقاتو لپاره غیر جانبدار انکوائری مقرر کړی شي. نور تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، نور تفصیلات واقعي په دېړه. جی نور، څنګه تاسو ته معلومه ده چې په مشتق ټی وی باندې کوهارت یونیورسٹی کې د زنانه زده کوونکو د زورغونو خبر چلېدو وروسته په د کوهارت یونیورسٹی وایس چانسلر سمدستي چې کوم دی هنګامي اجلاس رابللی وو، په هغه اجلاس کې چې کوم سینیر دینان یا غیر غوښتي وو، او هغه کمیټې ته چې کوم دی درې ورځې ټایم ورکړی وو چې هغه کمیټې دې درې ورځې دننه نه چې کوم دی هغه دغه ټولې معاملات یې پلټنې وکړي او خپل تجاویز دې چې کوم دی هغه وړاندې کړي. خو خوا نور چې کوم متاثره زده کوونکي ده هغه په د وایس چانسلر دغه پرېکړې باندې عدم اعتماد څرګندونې کړې ده، او نن یې چې کوم دی یو درخواست هم چې کوم دی وایس چانسلر ته او رجسټر ته ورکړی دی، ورسره ضلعي انتظامیه ته هم دغه درخواست ورکړی چې په هغه درخواست کې لیکلي دي چې کوم وایس چانسلر د موجوده کمیټې جوړه کړې ده او درې ورځې ټایم یې ورته ورکړی ده، دې باندې هغې او د هغې کورنۍ بالکل هم اعتماد نشته، ځکه چې هغه کله لومړنی درخواست ورکړی و د ذکر شوي یا تورن پروفیسر خلاف، نو هغه وخت هم وایس چانسلر په وینا چې کوم هراسمنت کمیټې غړي وو هغه دې ته کور ته ورغلي وو، هغه چې کوم دی فشار لاندې راوستی وو چې هغه دې خپل شکایت واپس واخلي. نو چې دا څنګه ممکنه ده چې هماغه کمیټې او هماغه وایس چانسلر لاندې کار کوونکي وو د دې کیسې یا د زورونو چې کومې کیسې دي د دې صحیح پلټنې به وکړي. بلخوا نور چې کوم کوهارت ولسي وګړي دي هغه هم چې کوم دی وایس چانسلر سره او یونیورسٹی باندې نیوکې کړې دي چې د دې فشار ورسته دلی انتظامیه هم په حرکت کې راغلی ده، او بیګا نو وخت چې کم تازه ترین ډیولپمنت هغه دا چې ځلی انتظامیه د انټرفیرنس سره وایس چانسلر هغه تورن پروفیسر چې کم دی هغه د خپلې څوکۍ نه چې کم دی فلحال معطل کړی دی، او تر څو چې د سنډیکیټ فیصله نه وي راغلي نو هغه به خپل کار نشي کولی. بله رخصه چې کم متاثره جنۍ ده هغه یو واري بیا نن دغه ته درخواست ورکړی چې ځلی انتظامیه نه هم غوښتنې کړې ده، او چې کم صوبایي نور واکمن دي هغه نه غوښتنه کړې چې دې معامله کې دی باقاعده غیر جانبدارانه بلکې جی آی ټی مقرر کړی شي چې هغه شفاف انکوائری وکړي، ځکه چې اوس هم چې کله هغه لاړه ده درخواست ورکولو ته نو هغې نه بیا د دا غوښتنه شوې ده چې مطلب ته د میډیا په مخ کې خپل بیان مه ورکوه او د دې چې کوم شکایتونه تا کړي دي هغه نه په شا شه، ځکه چې د دې سره د یونیورسٹۍ بدنامي کېږي. او نور دکې چې کله په دې اړه کوهارت وایس چانسلر سره مونږ د رابطې کوشش وکړو، نو وایس چانسلر تیر په تیر د ځل بیا چې کوم دی مشتق ټی وی سره خو خبرې کولو انکار وکړلو، خو په خپل سوشل میډیا پیج باندې یو بیان جاری کړی دی چې هغه کې وایس چانسلر دا ویلي دي چې دې نه وړاندې دغه جنۍ دوی ته څه شکایت نه دی کړی. خو بلې بلخوا په مغه انټرویو کې وایس چانسلر دا خبره کوي چې کمیټې به د ثبوتونو او شکایت جاج اخلي او هغه به فیصله کوي. نو دلته دا سوالونه هم پورته کېږي لګیا چې یو خوا خو چې کوم دی وایس چانسلر دا خبره کوي چې جنکۍ مونږ ته درخواست نه دی راکړی، شکایت نه دی راکړی د نه وړاندې، او بل خوا وایس چانسلر دا یی لګیا چې مطلب هغه به د ثبوتونو او د شکایت جاج اخلي. نو سوال دا پیدا کېږي چې ده که درخواست ورکړی نه دی نو د یونیورسٹۍ چې کوم کمیټې وایس چانسلر قایمه کړې ده هغه به په کومو ثبوتونو او په کومو شکایتو جاج اخلي، په کومو ثبوتونو به دا فیصله کوي. نو په د سوشل میډیا باندې چې کوم وایس چانسلر انټرویو ورکړی دی سوشل میډیا پیج ته هغه باندې هم چې کوم دی هغه کوم سوالونو جی ډېره مننه طاهر رشید د تفصیلاتو لپاره. او زمونږ د کوهارت نماینده طاهر رشید چې مونږ یې خبرولو کوهارت یونیورسٹی کې د طلباتو زورولو د پیښې وروسته د زوالوجي ډپارټمنټ اسوسییټ پروفیسر معطل کړی شوی دی. زریو تر مخه د زورونې د الزام په اړه د سنډیکیټ فیصلې راتللو پورې ډاکټر کلیم الله مروت د کار کولو نه منع کړی شوی دی.